مثبت ژوند. سلام، مثبت ژوند خبرونه ته خرابلی. هغه زهرجن فکرونه چې بریالي کسان ورڅخه ډډه کوي. موږ ډیر کله په خپل ذهن کې له ځان سره لګیا او خبرې کوو. دا ډول فکرونه هم کولی شي زموږ د دندې مسیر وټاکي او هم کولی شي د له منځه وړلو لامل وګرځي. کله چې تیروتنه کوو نو دغه ډول فکرونه مو تیروتنه څو برابره لویوي او بالاخره مو د ناهیلۍ لامل کیږي. له بله پلوه بیا دغه فکرونه راسره مرسته کوي څو له تیروتنو مو عبرت واخلو او د بریا پر لور اوچت ګامونه پورته کړو. منفي فکرونه ریښتیني نه دي، ناهیلي کوونکي دي او هیڅ ډول اړتیا ورته نه لیدل کیږي. دا ډول فکرونه مو د اوبو داسې ګرداب ته ورټي وهی چې ځان ترې ایستل بیا خورا ستونزمن کار دی. تر ډیره د هغه فکرونو ریښې چې په ذهن کې مو غځېدلې هغه لیدلوري ته ورګرځي چې د ځان په اړه یې لرو. دا ډول فکرونه زموږ د بریا او ماتې په برخه کې تر ټولو غوره رول لوبوي او په اسانۍ سره کولی شي زموږ د پرمختګ یا شاتګ لامل شي. د فورد کمپنۍ بنسټ ایښودونکی هنری فورد وایي څوک چې د یوه کار د سرته رسولو په برخه کې پر ځان باور ولري هرومرو یې موخې ترلاسه کولی شي او بریا ترلاسه کوي، او که پر ځان بې باوره وي نو د کار د ترسره کولو په برخه کې یوازې د خنډونو په لټه کې وي چې د شاتګ او ماتې لامل کیږي. څېړنو په ډاګه کړي چې د ځان په اړه مو په ذهن کې د منفي فکرونو شمیر د نورو په پرتله ډیر دی. که پر دې باور یاست چې منفي فکرونه مو په زیان دي نو لومړی باید په اړه پوره معلومات ترلاسه کړئ. له دې لارې کولی شئ په ژوند کې مو د دغه فکرونو منفي اغېز تر ډیره راکم کړئ. په دې خپرونه کې مو درته د هغو مسموم افکارو په اړه معلومات راغونډ کړي چې ډیری کسان یې تر خپل کنټرول لاندې راوستي. لومړی، کامل والی او بریالیتوب. انسانان ذاتاً جایز الخطا پیدا کړل شوي. که موخه مو دا وي چې کار مو له هر ډول ستونزې او تیروتنې خالي وي او د کار په اوږدو کې له ستونزې سره مخ کیږئ، په دغه صورت کې به سخت د ناهیلۍ احساس کوئ او خواشینی به یاست. له داسې وضعیت سره د مخ کیدو پر مهال نه باید ځان ورټئ او د ناهیلۍ احساس وکړئ. دویم، زما سرنوشت لوړاندې ټاکل شوی. ډیری کسان دغه باور ته تسلیمیږي چې ماتې او بریا مې لوړاندې په تقدیر کې لیکل شوې، په داسې حال کې چې دا ډول باور یوه تیروتنه ده. ستاسو سرنوشت ستاسو په خپل لاس کې دی. ژوند له لوړو او ژورو ډک دی. ځینې وخت اسانه خو ځینې وخت بیا له ستونزو او کړاوونو ډک وي. ستاسو کوښښ باید دا وي څو په هر ډول شرایطو کې مو تر ټولو غوره کړنې ترسره کړئ. دریم، زه هیڅکله نشم کولای دغه کار ترسره کړم. په ژوند کې هیڅ داسې کار نشته چې سلسلنۍ د هغه په غوره توګه ترسره کړي او یا یې نه کړي ترسره. ځینې وخت تاسو دا وړتیا لرئ څو در سپارل شوی کار په ښه توګه ترسره کړئ، خو ځینې وخت یې بیا په ترسره کولو کې پاتې راځئ او ماتې خورئ. ستاسو دا اند چې سلسلنه در سپارل شوی کار په غوره توګه ترسره کړئ له ځان سره مو د یو ډول خواخوږۍ په معنا دی. دا باور لامل کیږي څو فکر وکړئ پر ځان مو هیڅ ډول کنټرول ونه لرئ. تاسو باید پر دې پوه شئ چې نه باید دغه ډول لیدلوري ته تسلیم شئ. څلورم، د نورو تصدیق او تایید زما د بریالیتوب لامل کیږي. د ځان په اړه مو د نورو له نظر څخه صرف نظر ستاسو د بریا یا ماتې لامل نشي کېدی، خو دا هم مناسب نه دي څو د ځان په اړه د نورو نظرونه بې ارزښته وګڼل شي. خو ستاسو کوښښ باید دا وي څو نظرونه یې تر ډیره ستاسو په ژوند اغېز لرونکي نه وي، بلکې باور مو دا وي چې ستاسو د شخصیت ارزښت ټاکل ستاسو خپله دنده ده نه د نورو. پنځم، زما راتلونکی به زما د تیر په څیر وي. پرله پسې ماتې ښایي لامل شي څو پر ځان مو د باور کچه راټیټه کړي او د بریالیتوب په وړاندې مو لیوالتیا له لاسه ورکړئ. ډیر کله که ماتې خورئ لامل یې لوړ خیالات او الوت کیدای شي. که د موخو او وړتیاوو تر منځ مو تناسب نه وي موجود، د ماتې احتمال مو ډیریږي. خو یو څه باید په یاد ولرئ، په ژوند کې د بارزښته شي لاسته راوړل یو څه قرباني او ریسک منلو ته اړتیا لري. هیڅکله دا اجازه مه ورکوئ څو تیرې ماتې مو د راتلونکو بریالیتوبونو په لاره کې خنډ جوړ شي. شپږم، د ځان په اړه مې چې کوم احساس لرم په اصل کې زما ریښتینې څیره په ډاګه کوي. تر هغه ځایه چې توان مووی باید د ځان په اړه واقع بین اوسئ.
شخصیتی حقیقتونه مول احساساتو بیل کړی پرته لدی به هغه احساس چې د ځان پاره لری ستاسو پر رښتینی شخصیت غیز پری باسي که د ځان پاره مو منفی فکر او احساس لری ورو ورو به دغه احساس تاسو شخصیت تر خپل غیز لاندې راولي او د پرمختګ خنډ به موقع کیږي د دغه افکارو لپیژندل وروسته باید په دقیق ډول ورته متوجه شئ د نه توجه په صورت کې به ستاسو وجود ته لار عمومي او بریا ته به مو لار لستونزو او کړاوونو سره مخ کړي تل په یاد ولرئ هغه پیښې چې د ژوند په اوږدو کې ورسره مخ کیږئ ستاسو د ژوند لوری نه ټاکي بلکې له دغه پیښو سره د مخ کیدو پر مهال مو چلند ستاسو راتلونکی جوړوي زموږ نننۍ خپرونه هم دومره وه تر بیا خاد او بریالي اوسئ